अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर्स। उम्मीद दी तासु म प्रीवियस क्लास बानी पोई शवी नने जमु सलूरम नंबर क्लास ते और इंशाल्लाह पदे ट्यूटोरियल के बतासु मजीद कार उम्मीद दा कोई कमांड जुम आका बेसिक्स कमांड दी पागे बंदी कार दे सिंपल नो राजे उस पदे जुम नमु कार कड़ो मजीद नेक्स्ट कार पदे बंदी को हाँ देसे पूरे कार शो नोस राजू दी किस लगी दरवाजे खिड़कियाँ लगी सही था आगे रपारम सरसा रिक्वायर्ड मटीरियल रिक्वायर्ड मटीरियल दा कम से राजी कच्चर मिसाल का जो सरा मटीरियल ऑलरेडी मौजूद ही चाना यूज बाई करावड़ी ठीक था कनी नु तासु बरा शे गूगल था सिंपल बदल की क्लिक के पर गूगल की सही था 3D वेयर हाउस अभी अब एंटर गई और ने जिकम जमु सरा द टेक्स्ट ट्राल 3D वेयर हाउस पदे बजा एंटर कर गोरा 3D वेयर हाउस तरालू सही शो नो पदे के मतलब ऑल कैटेगरीज दा लिखे लिए पदे के लिखम मा सरा डोर्स पकड़ दी जब बस वो लिखम डोर और एंटर वागम गोरा दे के मुख्तलिफ डोर्स राला दिन बतासु जे कम डोर तासु खोख शो आगा डाउनलोड के सही शो गोरा डाउनलोड लांदी की दले डाउनलोड निशान वर कड़े दे दिजन तासु दरवाजा डाउनलोड कवले शे सही शो तासु विंडो पकड़ दा नो तब विंडो ली गई एंटर बगई गोरे मुख्तलिफ विंडोज तासु तराला पूरा मिसाल के जन फिदा विंडोज डाउनलोड को लगवाना दल तासु दल की ऑप्शन अंदर गई सही शो पे डाउनलोड बने में क्लिक को तासु तो वही स्केचअप 2022 ते तासु सरा 21 ते 20 ते 19 ते आगे फाइल मुताबिक तासु डाउनलोड को बोले शे तासु रन लेटेस्ट वर्जन 2022 तासु 22 डाउनलोड के 21 तकरीबन 20 21 22 चीजें टोल सपोर्ट कई हो देना जिकम लांदी वर्जन दिया कि बे मसले सही ना अक्सर सपोर्ट कई ना हाँ दा होता सो द जिकम स्केचअप मटेरियल दी कम दिन डाउनलोड को बोले शे 3D वेयर हाउस ना ये शो सराजू स्केचअप था जमा सर ऑलरेडी सरी मटेरियल प्रातरी सिस्टम की जमराशम स्केचअप मटेरियल था आधे जो सिंपल डोर रान ना डोर मेरा वापस तो या बदी जो क्लिक पे कम और ड्रैग बैक कम चलता स्केचअप था ठीक है पूरा डोर दलते के राले दलते की मां क्लिक पर को सही शो पदे से फ्री हो वो दलते के जरा आजम मूव कमांड है मूव कमांड या कीबोर्ड सर इंप्रेस कम अदे कार्नर न बहुनी सम और आवड़म दलते की भाई फ्रीडम सही शो गोरे नदे गोरे एग्जैक्ट एज ने मायने से द एज ने दे एज न दाना द एज दे या ओ सर ऑर्बिट कमांड रावशम दलता उस गोरे दलते के कम यो कमांड टूल पे यूज की दलते बस यूज की स्केल टूल्स बजरा वाला या कीबोर्ड सर पे इस क्लिक कई दलते की गोरे रिसाइज कमौले से ज्यादा बोले से देजन बजरा मिडल फंड दा और दा पॉइंट पर रेदम जैसे देस रहा दा दरवाजे दा साइज कमी की ऐसी वाकी की नमू बड़े मिडल फंड ना रालू सी शो बादल दे की मादे एड सर दा सको एडजस्ट को दल दे की बराबर से एडजस्ट को सी शो पिक्स बराश कशिता सर दा सी मतलब दा गलाड़े ना प्रोजेक्ट या हाइट शो या जूम शो तो डायरेक्ट जूम एक्सटेंड हो है वो बस पल हालत तराश हाँ उस रज़म देना जो काफ़ी अलम सिंपल बराश मूव कमांड था मूव टूल्स तरह अलम या बस सिंपल इम्प्रेस कम देना मज़ा यो काफ़ी अलम देखा नरबक क्लिक कम और दब कंट्रोल यो पे प्रेस कम जो कंट्रोल में प्रेस को ना वो पखपल से पाती शी और देने यो काफ़ी जोड़ शो दिल दे बेरा उन्हें दे एट सर्वर टच कम देखो बिहार मा सेलेक्ट टूल्स क्लिक को बिहार साइड में क्लिक को ओ ऑर्बिट कमांड 10 में रोटेट को गोरे दरवाजे बदी की फिट हुई हाँ उस रज़म डोर्स ला विंडो ला नो विंडो जमा सनम मटेरियल तैयार करा देता सो ब्लाड से द 3D वेयर हाउस ने डाउनलोड कैसे शो जरा लम यो विंडो रालम हाँ फॉर एग्जांपल ज़्यादा विंडो रालम ना बजल तक ड्रैग कम ठीक हो हाँ बिया बस मूव कमांड रालम मूव टूल्स अदे कारण न मैं उनी सम तल्ले की बे
راولم. ټیک شو. ګوره سکیل یې څه دی سیوا دی نو را به شم اس کمانډ به اپلای کوم یا به دلته کې راشم څه شو سکیل ټول مې راواغستو د دې چې کوم میډل پوینټ ګوره 3 پوینټ دی 1 2 3 میډل پوینټ نمبر 1 دلته کې به څه کوم ایڈجسټ پې کوم صحیح شو دغه شان دا برابر دی دې نه زه بل کاپی وباسم موو کمانډ کنټرول مې په پریس کو اور علم دې نه ما دلته کې کافی واغسته بیا سلیکټ آوټ ساید کلیک سمپل دومره کار بګی نشته مونږ د مسې ګرانه کړی ده دغه شان باترومونو دروازې دي بیا رالم ډور ته اوس وګورئ دا ډور زما سره په بدل ډایرکشن کې ده نو زه بدل کې کم ټولز یوز کوم ورته تاسو چې کوم ما بیسیک هولي هغه ټولز بدل کې یوز کی پروجیکټ کې صحیح شو نو را به شامل کې روټیټ دی روټیټ باندې مې کلیک کو صحیح شو او د دې چې کوم زما سره بالکل سرفیس ایریا ده په دې وځه کلیک ووهم بیا به سایډ ته داسې بوزم دا ګور ما سره ریډ لاین دی که داسې اخوا خو دی خو اړم نو کلر به چینج کیږي ریډ مطلب دا شو زما سره بالکل سټریټ لاین کې دلته وځي بل کلیک وکم کلیک مو کو یو می الته کې په ابجیکټ باندې کلیک وکړو یو می د سایډ ته راوستو سټریټ صحیح شو یعنی 181 سټریټ لاین مې راخو په الته می کلیک وکړو مې داسې روټیټ کو چې اوس کله روټیټ کوم دلته کې زما سره چې کله بل لاین راشي شین ګوره شین لاین شو مطلب دا شو چې دا سره بالکل په 90 انګل باندې تاو شو دلته کې ما کلیک وکړو دروازه مې پرې خو دا صحیح شو نو ګوره بالکل سټریټ تاو شو بیا وراشم موف او ټولز ترالم دې کار نمونه سم دا ابجیکټ په کوم ځای ته موف کوم دلته صحیح شو ور دلته کې راو سمپل پرې خو بیا وراشم سکیل کمانډ نو سمپل اس پریس کې کیبورډ نه او د چې کوم میډل پوینټ دی دا دې نه مزه کوم ایڈجسټ کوم هغه شان نمبر نه ٹھیک شو سمپل دې نه کافي والے سلیکټ بیا ام پریس کو دې کانو کې وونګه کلیک وکړو او کنټرول بش یو پیر پریس کو دې نه کافي جوړ شي ولته کې وای دلته کې ما فري هو بیا راشم اوربټ کمانډ نو بزن د سی روټیټ کوم صحیح شو دلته کې بیا زه امپریس کوم دې ایج نه ونیسم دلته کې به ایڈجسټ کوم ٹھیک شو سلیکټ آوټ ساید کلیک دې څه پورې پوه شوي امید دی تاسو پوه شوي اوس دې له زه کلر ورکوم زه ویم چې دننه خمسدار کلر شي د کلر لپاره تاسو څه استعمالولی شئ بي پینټ بکټ ته به راشي یا به سمپل بي پریس کوئ کیبورډ نه دلته بیا راشئ کلرز ته کلرز به راولئ مختلف د خپلې خوښې کلر دی اپلای کوي په دې باندې که تاسو وایئ چې نه موږ تاسو انټرنل ایریا له ورکوو دا غیر لپاره به تاسو سمپل پریس را به سلیکټ ته د دې ول دا به تاسو ډبل انټر کوئ دلته کې بیا سمپل دا ګروپ په تاسو کولاو شي بیا به دلته کې د دې ول چې کوم د ایریا دلته کې تاسو سمپل یو کلیک وکړئ بیا به راشي دلته کې کلر اپلای کوي هغه دننه انټرنل کلر اپلای کیږي آوټ نه ګورئ بي بیا او باندې تاسو ته وایي بي ګوره په دې کې چې کوم د ایکسټرا لاین دي دا دې زه ریموو کوم ایزر ریموو کیږي په خپله به کلر ټیک کیږي صحیح ده دلته هم دا ایکسټرا لاینز دي ایریز او اربټ بي پین ټول تاسو ګورئ کلر مې کوم سلیکټ آوټ ساید کلیک دا دوه پاتې شو بیا رالم سلیکټ ګوره سلیکټ زموږ سره بیک سپیس باندې بیک سپیس وو که نه سلیکټ ټول به اپلای کیږي دلته کې ما ډبل کلیک کو بیا مې یو پیر بیا کلیک کو بیا رالم بي ته کلر وګورئ سمپل بیا سپیس بار سلیکټ ټول بیا آوټ ساید ډبل کلیک بیا او اربټ دې پورې کارو شو اوس راځو زه وایم چې لاندې
د لاندې چې کوم فرش دی نه مونږه ټایلز پکې ولګو د هغې لپاره به تاسو چل وکړئ نو سمپل به راشئ دلته کې به مونږ څه وکړو کلیک وکړو بیا به راشو دلته کې ټایلز ته کلرز نه پس موږ سره دا به تاسو صحیح دا به اپلای کړئ صحیح ده بی سره سمپل بی وهئ یا به راشئ پینټ بکټ ته دلته به راشئ ټایل ده ټایل نه به تاسو خپلې خوښې ټایل راوالئ زه چې دا ټایل دلته کې زه اپلای کول غواړم دلته کې به راوړئ کلیک وکړئ ګوره ټایل اپلای شو دې سره تاسو سایز هم ورکولی شئ صحیح ده مطلب 4 فیټ د دې سایز دی ویډ او هایټ لینث ویډ صحیح ده دې نه تاسو د دې ټایل ډایمنشن هم ورکولی شئ صحیح شو تاسو ګورئ دننه زموږ سره دا ټایلز اپلای شو اوس زه وایم چې مطلب آوټ سایډ نه دلته مزدار کلر ورکوم صحیح شو نو هغې لپاره هم تاسو بي سمپل پریس کړئ اول به تاسو چل وکړئ سلیکټ وکړئ دا ځای ډبل کلیک بیا یو بیا سلیکټ د ډیسکټاپ چې کوم سره شو دا به سلیکټ شي بیا زه راځم کیبورډ نه ما بي پریس کو یا دا ټولز مې راواغستو او را به شم سلیکټ ته دلته کې به وګورم کلرز مې راواغسته کلر کې یو ښکلی کلر وګورئ ایز یو وش تاسو د مرضی زه یم چې دا کلر زه اپلای کوم په دې باندې صحیح شو دا بیا کټ کړئ سلیکټ آوټ سایډ کلیک دې ځای پورې زوم کار وشو اوس راځو په دې به لنټر څنګه اچو د هغې لپاره به سمپل تاسو چل وکړئ را به شئ ریکټینګل ته یا به سمپل آر کلیک کړئ آر به پریس کړئ کیبورډ نه د دې ځای نه د دې ځای پورې به تاسو ریکټینګل ډرا کړئ صحیح شو وګوره دا ایریا د هم سره کور شو بیا به زه راشم سلیکټ یا سپیس بار سره سلیکټ ټولز اپلای شو دې به ډبل انټر وکړم ډبل انټر مې کوم بیا به ماوس نه رائټ کلیک کوم او دا به میک ګروپ کوم صحیح شو ګروپ جوړ شو بیا به په دې باندې زه ډبل انټر کوم صحیح شو ساري ډبل کلیک کوم په ماوس باندې سره ډبل کلیک ما سره دا ګروپ کولاو شو بیا به پی پوش کوم پوش ټولز روان پی سره یا دلته کې وراشم دا پوش کوم چینج لنټر شو سره صحیح شو بیا او آربټ داسې روټیټ کړئ او د دې نه دوه پوټه چجا پوش کمانډ سره دو فیټ چجا سنشیډ مې دی وستو ٹھیک شو بیا سپیس بار آوٹ سائڈ کلیک سمپل کار دی اس پکې نشته امید ده چې تاسو دې ځای پورې پوه شوي او انشاءالله نیکسټ ټوټوریل کې به مزید خبرې کوو الله پامان